وکتونکو لبرې کپس برته هرکلې د بریګډیر ریټایر اغا احمد ګل د پروګرام دویم برخه تاسو سره شریکوم د بلوچستان د تاریخ پاړه شاغلي ویل چې بلوچستان کوم ته چې با بلوچستان ویل کېدل سکندر اعظم کله چې درې سو واش پزیش قبل مسیخي د دې زینات ردو هغه د تا د جندو رسانو پر کالیو چتر ول سوا دیش پوره په دغه نوم یا دې دو بلوچستان په ولې صدې کې د مصر او شام نا راغلي دي او دا تاریخ معنی په دی وجلري چانګريزانو لیکلې دي کوم چې دلته حکمرانان پاتیشوي چاچی به د خلکو حقونه ورکول او پخپل قابلیت تاریخ لیکلو هغه تاریخونو لیکلې چې اولنې بلوچستان د دوی جد امجد هم ویلې سي ایران کې پاتې کېدو او د حضرت عمر رضي الله تعالی انو په وخت کې مکران ته راغلې وو چه حالته 1500 کاله تیرکل تاریخ لیکي چې د اوس په شانه مکران کې هغه وخت هم وبنوي شاغلي زیاته کړه چې دلته ټول سلور نخلیستانو ندی چې لږ تلجا درې سوامي لسیمه پورې سمندر سرا دښلو وبنستا صرف د باران وبوي دوی د غلطه 1500 کالو نو دوی سکول د دوی سره څنګه زیاته سوا د دې جواب د هچا سرا هم نستا البته دوی صرف په مکران کې نو دوی په مختلفو لارو مسلسل مختلفو زینوتا راغلي او آباد سویدي د لغز مکران یا مکران په اړه شاغلي ویل چې دا لغز د مای خوران څخه راوتلي دی چې کوم به شمول جووانی په نووي ميل فاصله مشرق کې گوادر سل ميل مشرق کې پسني يونيم سل ميل مشرق کې اورماړه او بیا تر سنامي پورې هیڅ هم نستا په دې پره سیمه کې د مايانونو نه علاوه انور سره د خوراک د پارا نستا او دوی ټولو با میان خړل और माड़ा के बाद कुछ दिन या सोनमानी तक इस पूरी बेल्ट में के और कोई चीज नहीं है और चूंकि ये लोग सारे مشینه खाते تھے اس علاقے کا نام بگوند رکھ دیا مائی فوران مائی فوران بگڑ کے بن گیا ویران اب اپ اس کو مکران کہیں یا مگران بکرا بکرا کہیں اپ کی مرضی شاغل زیات کڑا چې زما په خیال دوی صرف پ مکران نه بلکی چیرې چیرته لارا ملاوه سویدا راغلی دي په خاص توګه 1225 نا تر ديال لسوا 50 پوري چنگیز خان چی ترسو پوري جوندی او بریدو نه کول بیاي زوي هم کول چې په اخر کې مسلمان سې وو په بلوچستان چې کوم زیات سمارټ وو هغه پنجاب یاسین تلاړل نور پځه پاتیسو شاغلي زیات کړه چې زما په خیال د سرګوده او سایوال نواخلات تر بهیره عربه پوری بلوچستانستا دغه بلوچستان زمنګ بادشاهان هم پاتیسو دي زرداري صاحب نالاو زمنګ وزیر اعظم هم د دغه سیمه څخه راغلي دي شاغلي زیات کړه چې ولنه بلوچستان چې په ول سواشل کې چې کوم بلوچستان وو دا غي د پټکولو ضرورت نو ځکه چې دلته دمره غربت او چې په مشکله به گزاره کیدله نادر شاه چې کلب په ول سودرش کې دی لې پټکلو او په ول سوا یو کم سلويخ کې دا ټوله سیمه چې اول د احمد شاه رنګیلا صاحب په قبضه کې وا هغه په خپل قبضه کې وا خستله د نادر شاه په خاص جنلانو کې نمبر 1 جنرال احمد شاه عبدالیو چې ځان تېرستا د بادشاه درې دوران لقب ورکې د دینه پس هغه د احمد شاه عبدالینا احمد شاه دورانی جوړسو شاغلې زیاتکړه چې ول لسوا یو کم سلوي کې چې کلا چې کاچار قتل کړې سو نو احمد شاه عبد ali د ایران نه بیل سو او هرات نواخلات سمرا مشرقي او شمالي سیمه وا دامو دریا او بهر عرب پوري د کاچار صاحب حکومت کې وا او د کاچار نمخ کې د ایرانینانو په قبضه کې وا نادر شاه د خپل مرګ نمخ کې په ول لسوا اتحاديش کې ویلیو چې بلوچستان دو برخه کړی یو برخه مغربي سیستان بلوچستان او د وېما قلات بلوچستان کوم چې په هغه زمانہ کې یو وڑا قصبو وا شاغلي زیاتک راچه احمد شاه عبدالی میر نصیر چې براہی وو او د کنداوا اسیدون کې او خان افقلات مقرر کړو ت لفظ خان په اړه ویل چې دانه د بلوچی لفظ دی او نو د براہی د خو یا پختنو ترک یا ترکی منګولو کارولو او چینیانوب دیتہ خاقان ویلو د دې څخه دا سرګنديجي पखपल हुकम ये है खान, का है, खान या पठान करते हैं या तुर्क इस्तेमाल करते है या तुर्कश मंगोल इस्तेमाल करते थे या चाइनीज उसको شاغلې وړاندې ویل چې انګريزانو د جاسوسانو لاله رې معلوم کړا چې زار اف رشیا منسوبه جوړوي چې هغه په یورپ کې انګريزانو ته زکه شکیس نسی ورکولې چې حالت چې کوم ټول دولت ته هغه د هین ناراضي دا د اتلسوا 28 یا اتلسوا دیش خبره ده هغه وخت کې صرف شپږ زره انګريزانو باقي ټول سیمایس خلکو زار اف رشیا ویل چې موږ پوسټ تیارو په هنجي کلابريدو کولو نو دغه ټول دولت باز موږ په لاس راشي او انګريزان با له اروپا زمون سره بیا جنگ نصیکولای کله چې دا خبرونه قوی سو نو بیا انګریزانو یو ډله ولې جلا د بولان پاس لاری کومت چینن کوټوای د دینوم شال کوټو بل دستا دوی د پېښور لاری ولې جلا په هغه وخت پېښور کې د رنجیت سينغ حکومت خو هغه رنجیت سينغ ته و چې مشري په دیلارا تیریجو تاسره جنگ نکو د رنجیت سينغ حکومت د دریای سین نواخلہ تر بیاس پورې او په جنوب کې د شمالي ملتان نواخلہ تر شمال جمروت پورې د دوی کوشش وو چې افغانستان فتکړې حکومت د هریپور یو وړه قصبه او, او انګریزان په دغسمه کې څه غرض نه لرلو بلکې وړاندې اتل غوشتل دوی چې کلا کابل ته ورسېدل د افغانستان پوس کمچې کمزورې وو اصلي ورسره نوي زکې په اسانه افغانستان فتکړو انګریزان وای چې مونږ به واپس ناراضو هکروسیان راغلل نو مونږ به بیا واپس راځو شغل زیاتکړه چې اتلس سوه یو کم اتیا کې چکلا وایسراي کابلتا پیغام ولې جلو چې د روسیا سفارتخانه بند کړې او ازمش سفارتخانه قبول کړې نوزمش پښتون او ډیر سپک جواب ورکړو بدیر دی وي چې تاسو یې سوک نو پدغه لارو دوباره پوز الیګل سوچ یو واری بیا کابل فتکړو بیا دوه ویل چې اوس بیا موږ واپس نزو پاتله سوا یو کم اتیا کې پوز راغلې او غوی سپ په کابل کېو د دینه پس دوی ویل چې موږ به خپل پولات تر هندو کشا پوري پراخ کړو او دا به خپل نړیواله پلو وغرځو یاد دی وی چې هندو کش یو غردې چې د شمال لاړخه د پامیر ناراضي او په شمال کې ترکا کړ خوراسان پوريخ پوردې او اتل سوا درې نوې کې دوی باقاعده د ډیورلاینډ د استخد وخت واخیستو ډیورلاین نوم یې ورته د انګريزانو د امبسیډر لوجی کې خوده لیو د چاچی پورن نوم مونټیمر ډیورند وو د استخد د افغانستان د هغه وخت بادشاه عبدالرحمن وکړو او دا رنګا د پوله جوړسوه شغلي وړاندې ویل چې په اتل سوا دیش کې د زارف رشیا سره د انګريزانو د خبر اوسوه چي ستاس لپاسه چې کومه سیمه ده دا موږ خالقه افغانستان په لاندې راشي خوشحالت بداوی چيتاسباب ومنګا حمله نکوي او روس په دیر ازمندی ظاهر کړه زیاتې کړه چنن ازبکستان تركمانستان تاجکستان او قرغزستان دے دا ټولي پولي په اتل سوا دیش کې دستخط کړی سويدي هغه هم انګریزانو کړيدي په شمال کې د افغانستان د هرات سیمه او ایرانین ته وی چې دا استا سو پلسوا او فیصله پر اوسوا اتل سوا سلور شپېتکی چکلا خان خپلات کوم چې د قلات بلوچستان مشر او انګريزانو په هغه وخت کې د ایران او قلات پل هم او ټاکلا او دا دمره ش فیصله وا چې دایوب خان په دور کې چکلا د ایران سره پل ټاکل کې دا نو د معمولي ردو بدل سره هم دغه پل قائم او ساتل سوا نن کوم او ګورو نو د پاکستان د چاینا یا ایران سره د پولي هیڅ تنازيه نستا تنازقه دا نو د هند سره دا او افغانستان هم داوی چې موږ د انګریز جوړسوي ډیورنت پولا نمنو شاغلي زیاتکړه چې ما افغانستان مشران ته پسو سمینارونو کې وی چې کتاسو د انګریزانو د پولا نمنای نو بسم الله چ احمد شاه ابدالی چې هندستان فتکړېو کوم چې پختونو تاسو مودی ته وای چې اوس دا موږ ته حوالہ کړي زکه چې داز موږ برخه پاتې شوی دا کومودی تیاریږي نو موږ هم تاسو سره یو سو حکومتي داسې نه کوي او تاسو وای چې پوله ختم شي نو بالفاظ ديګر تاسو وای د دریای سند په مغرب کې څومره سیمه ده هغه هم زمنګ ده نو بسم الله تاسو د غسیما هم واخلې خدایا د اوسه اتي چې تاسو ټول آبادی درې کروڑه اتیا لک ده حکومت کې چې پښتان په مشکلات و کروڑه دي د پاکستان د دې سیمه آبادی د پنجاب سره لس کروڑه ده او په پاکستان کې ټول و ات کروڑه پښتان دي نو په د صورت کې خو به تاسو په اقلیت کې راځي آیا تاسو غواړئ چې خپل حکومت له لاس اور کړئ او اقلیت ته لاړ شئ هلن کې مج په دې خبره ډیر خوشاله یو خو د دې خبرې د دوی سره هیڅ جواب نو اصل خبره دا ده چې د تاریخ او جغرافیه چې کومه حکومت دي هغه مج په دې مجبوروي چې هم په دغه حالت کې اوسو اخوا دغه نه شوتللې دا پروګرام هم په پا دغه غزه پایتریسي د بل پروګرام سره به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرې جو ترغه اجازه راکې د لوېله پامان